سلامونه می قبول کې دوستانو په هریپور کې یو ډیر افسوسناک واقع مخې ته راغلی دا چې یو درې زنانه په واده کې لګیدلې دي یعنی یو درې ښځې چې په واده کې په ډزو باندې لګیدلې دي په دغه واده کې یو کس ډزې کولې په دغه ډزو کې چې هوایي ګولۍ راغلې دي دغه درې ښځې پرې لګیدلې دي دغه ښځې اوس څه وایي څه دعوایې کړې ده او دغه ښځې په څه حال دي تاسو ټول تفصیل په دې ویډیو کتلی شئ ترینو دوستانو دا واقعه چې ورځ وړاندې په هریپور کې مخې ته راغلې ده ویل کېږي چې په یو واده کې چې هوایي ډزې کېدې د دغه ډزو په نتیجه کې درې ښځې چې په همدغه واده کې وې هغوی لګېدلې دي او ډېرې سختې زخمیانې دي چې پولیسو سره کله مقدمه درج شوې ده نو هغوی د دوو یا درېو کسانو په خلاف مقدمه درج کړې ده چې په هغې کې یو د واده هلک هم دی او د دوی په خلاف مقدمه درج شوې ده یعنی د دوی په واده کې د قانون خلاف ورزي کېدله هر ځای کې چې واده وي نن سبا پولیس هم د مخکې نه خبر ورکوي چې هوایي ډزو نه ځان وساتئ ځکه چې دا ګولۍ د یو نه یو چا په کور باندې اور پرېوتلی شي نو قدرمنو یقینا چې داسې خلکو ته سزا ورکول هم پکار دي چې بیا د پاره ترې نور خلک عبرت واخلي او څوک د داسې کار کولو جرأت ونه کړي د ویډیو د کتلو مو ډیره مننه